په دې لسن کې به موږ زده کوو چې خپل پروډکټ په امازون سیلر سنټرل باندې څنګه ایډورټایز کوو. کله چې ته پرایویټ لیبل کې پرایویټ لیبل پروډکټس بغیر د پی پی سی کیمپین خرڅول مشکل دي. پی پی سی څه ته وایي؟ پی پر کلیک. پی پر کلیک په پښتو کې د په حکم چې پی پر کلیک څه مطلب دی؟ کله چې ته یو پروډکټ خرڅې او ته غواړې چې هغه څوک والي، نو په ای کامرس انډسټري کې په ای کامرس دنیا کې مونږه پی پی سی وایو، پی پر کلیک، او هر کلیک مونږ په ای کامرس انډسټري کې سیل ته وایو. ستا کله چې یو کسټمر ستا په پروډکټ کلیک وکړي، هغه مونږ د سیل حسابو چې یار دا مونږ ته سیل راغی. او په 100 کې 1% اکثر کسټمر مایند چینج کی، بٹ 99% چې کله هم کسټمر ستا پروډکټ علي هغه کلیک سیل. اوس په کیمپین کې تاسو په دې خبره ځان پوه شئ. امپریشن ځي، ټیک ده، یو ویوز راځي، یو کلیک راځي. امپریشن هغه چې یار یو کس ته ایډ ګوري او تیر شي دی، ټیک ده. بل ډای ویو هغه هم تاسو ته پته چې یو کس ته ایډ ګوري. کلیک یو کس امپریشن ستا ایډ ورته راشي او هغه په کلیک کې بای کی، هغې ته موږ امازون ته پیسې پی کوو چې کله یو انسان زموږ پروډکټ کلیک کړي. پی پر کلیک دی ته وایي. نو د دې نه بغیر که ته پرایویټ لیبل کې، نو د ایډورټایزنګ نه بغیر دا ذهن وباسه چې ستا په سیل راځي. او ایډورټایزنګ ته ټول عمر نه کوي، چې کله هم ستا برانډ برابر شو او خلکو اغستل شروع کړو، ستا اورګینیک کسټمر شروع کړو، بیا تا ته ضرورت نه. خو په اوله کې په پرایویټ لیبل کې به ته لازم کیمپین چلای. که کیمپین نه چلای، ستا پروډکټ په نه خرڅېږي. ته به وایې چې یار څوک یې الي ولي نو څوک زما پیج ولي نه وزټ کوي. نو دا چې ته به همیشه کیمپین چلای. کیمپین چلول ډېر اسان دي، زه به تاسو ته وښیم. خو زما دا یوه خبره همیشه په ذهن کې ساته، کله هم خپل بجټ د 10% نه مه زیاته. زما په دې څه مطلب دی؟ زه په خپله د امازون 6 فیګر چې یم سیلر یم. کله چې هم موږ پرایویټ لیبل پروډکټ خرڅوو، هغه موږ که د یو پروډکټ کاست $10 وي، موږ د ورځې $1 نه یا 50 سنټ نه زیات بجټ نه ږدو. هسې اګزامپل درکوم، 10% نه به اوس هسې نه چې ته $10 بجټ کې دی، $10 ای کې ستا نقصان دی. امازون به لګوي، ستا هغه دغه به دغه کوي، هغه ایډ به ستا چلی. خو همیشه که چېرې ستا د پروډکټ کاست $10 وي، نو ته د ورځې $1 ږده بجټ، چې د $1 زما بجټ دی، یا $2 دې نه مه سیوا کېږه. که د دې نه سیوا کېږي، تا ته به نقصان یې ولې، هغه پیسې به تا هلته په ایډورټایزنګ کې ورکړې. نو دا سټراتیجي به همیشه ساتي. همیشه د پروډکټ د کاست 10% به ته ووایې چې زه دا 10% چې دا زه دغه ته وباسم، ایډورټایزنګ ته وباسم. دا اونلی په پرایویټ لیبل کې موږ پی پی سی چلو. که چېرې ته هولسیل کې، هولسیل ماډل کې کیمپین ته ضرورت نشته. هولسیل ماډل کې موږ د سره کیمپین چلو، نو پروډکټ، او په هولسیل کې موږ د سره د پروډکټ لیست کوو، نه دغه نه کوو، نه بارکوډ یلو، هغه ډایرکټ لیست یا هغه به زه تاسو ته په هولسیل کورس کې وښیم. راځئ سیسټم ته ځو، زه تاسو ته ښیم چې پروډکټ به موږ څنګه ایډورټایز. امازون سیلر سنټرل کې چې کله هم موږ خپل پروډکټ ایډورټایز کوو، نو د امازون پروډکټ په ته په بل پلیټفارم نشي ایډورټایز کولی. ته به هغه اونلی د امازون خپل ایډورټایزنګ دغه دی پلیټفارم دی، په هغې به ایډورټایز کوي. نو څه به کوو چې کله ته خپل سیلر سنټر لاګ شي، دا ایډورټایزنګ آپشن ته به لاړ شي. دلته تا ته ډېر آپشن دي. ګوره، یو کیمپین مینیجر دی، A+ کانټینټ. A+ کانټینټ مینیجر سې کوم دغه سره چې ایډ سره تګ ویډیو لګوي، ټیک شو، ډیل شو، که کوپنز ورکوي، که پرایم ایکسکلوزیو ډسکاونټ ورکوي، د امازون نوی راښکوي پروموشن به ته په کوم وخت کې ورکوي چې یاره ته ووایې زما سامان خرابېږي یا څوک یې نالي پروموشن ورکولی شي، که ته وایې چې پرایم ایکسکلوزیو ډسکاونټ ورکوي. خو موږ زه خپل اولنی پروډکټ لانچ کوو، نو موږ اولنی کیمپین چلو، نو موږ به اول په دې کلیک څه شی کیمپین مینیجر. دا زموږ د کار نه دي. دا که ته وروسته اپلای کوې، د څه یو چا ته ډیل ورکوې، ته ورسره پلی اراونډ کولی شي. خو زموږ دپاره دا دی، کیمپین مینیجر به کلیک کړو، ټیک ده. موږ به دې دغه ته راشو، پیج ته. درې دغه به ته راشي، یو به سپانسر پروډکټ وي، یو سپانسر برانډ دی، یو سپانسر ډسپلی ده. ټول درته ښیم چې د دې څه فایده ده. که سپانسر برانډ کې ته وګورې، اکثر موسټلی په امازون باندې ګوره، زه لاړ شم که نه، زه تا ته ښیم، په تفصیل سره دې پوهه کوم چې تا ته پته ولګي. دا سپانسر برانډ نه دي، دا آلریډي دا کمپنیانې په $1 بلیون
خرج کوي. نو موږ ځکه هول سیل کې دا فائدې چې ته پیسې په کمپین نه چلې ا کمپنیانې په دې بلینز اف ډالر سپند کړي دا الریډي سپانسر دا د امیزان په اولنې پیج باندې. نو که څوک برانډ خرڅي هول سیل کې هول سیل به ورسته په بل کورس به هول سیل دا د پرایویټ لیبل دی د هول سیل کورس پتا سوم په دې کورس کې کوي نو تاسو پته ولګي چې هول سیل څنګه کیږي. نو دا د برانډ سپانسر شو. بل د سپانسر ډیسپلی. سپانسر ډیسپلی کې دا چلی چې څوک چې لټ سه څوک پروډکټ د بل چا علي دلته به سره لاندې ستا پروډکټ سپانسر کیه دلته لکه داخله چی یعنی لکه اوس زه خو علم کولګیټ خو دلته په دې ډیسپلی کې لاندې ریلیټډ کې ماته ډیفرنٹ خلک رالل دا د خپل پروډکټ چې دی دا خلک ایڈورټایز کوي دې ته سپانسر ډیسپلی وي. خو دا د زمونږ د کار نه دي. موږ سپانسر پروډکټ موږ دا بکو په دې به کلیک کو چې کله موږ په دې کلیک کو موږ به دې پیج ته راشو. موږ دې پیج ته رالې خپل ګروپ لنوم ورکا کنه ورکه د سې ساتي ستا مرزي ده. ښه اوس کم پروډکټ په لکه اوس لیټ سې زه دا پروډکټ ایڈورټایز کوم د خپل ستا چې څومره لیست پروډکټ کی اب تا تراشي لیټ سې زم چې دا پروډکټ زه ایڈورټایز کوم دا به کلیک کوم راغی چې راغی. اوس ټارګټینګ صف مطلب دی. ټارګټینګ دا وی امیزان ته دوه اپشن دي مینوال ټارګټینګ دی اتوماتیک ټارګټ دی. د امیزان میټریک ډیر سترونګ دی چرته هم مینوال ټارګټینګ مکوه اتوماتیک کو چې امیزان دې ته چوز کوي ډیر سترونګ دی. ته مینوال ټارګټینګ کولای شي کیورډ ټارګټ کولای شي پروډکټ ټارګټینګ کولای شي خو زه اتوماتیک ټارګټینګ خله چې امیزان دې ته چوز کوي. رازو بیٹ تا بیٹ څه شی په امیزان کې بیٹ ډیر زیات لازم دی. بیٹ څه ته وایي مونږ چې ورته دا وایو هلکه بولی. تاسو که اکثر کتري مخکې به دا کورونه خرڅېدل هلکه وایي راځئ بولی پې لګېدلې ده چا به وي 1 کروڑ چا 2 کروڑ د چا چې به ډېر بیډ راغی د هغه پروډکټ د هغه به آفر به ایکسپټ شو او هغه کور یا پینډینګ به په هغه خرڅ شو. اوس راځو بیټ ته. بیټ صحیح زه همیشه 25 سنټ نه زیات بیډ نه ږدم. دا زما سټریټجي ده. زه چیرې هم د 25 سنټ نه زیات بیډ نه ږدم که 30 سنټ دی د بیډ فایده څه ده. اوس لیټ سې موږ لاړو امیزان ته ټیک ده موږ امیزان ته لاړو زه دلته سرچ کوم په بالغ پسې ګرځم دا ما اوس ماته دا پروډکټ رالو دا مخکې پروډکټس ولې رالو ماته د دې کسانو کیورډ سترونګ یو بیډ هاي چې کله ستا بیډ هاي امیزان ستا پروډکټ خلکو ته مخکې ته کوي د دې کسانو بیډ هاي دی. دا ټول سپانسر پروډکټ دا ټول خلک په ایڈورټایز کې. اوس دا سپانسر نه دي دا کسان خپل ایډ چلی نو ګوره ماته ډایرکټ رالل او دا څوک چې ایډ نه چلی هغه ته سپانسر نه دي لیکلي دا هغه په کیورډ خو یو وخت به راشي چې انشاءالله ستا سټور برابر شي نو برانډ دې اسټابلیش شي نو بیا تا ته ضرورت نه سپانسر ته بیا چې خلک سرچ کوي ستا نه علي نو دا بیټ دی. نو ته بیټ 30 سنټه بېښودی شي خو زه بیټ اونلی 25 سنټ ته چې د بیټ ټارګټینګ یو سټریټجي ده ته خیم دا سټریټجي به همیشه فالو کړي. دلته 25 سنټ کلیک کو دلته set bids by targeting group باندې به کلیک کړئ. دلته کلوز میچ د کلوز میچ څه مطلب دی زه همیشه دا $1 ږدم ټیک ده. د کلوز میچ څه مطلب دی لیټ سې په امیزان کې یو کس دا بالغ علي او دا بالغ نه خرڅ شوی نه دا سیلر سره ختم شوی نو چې کله ستا بیډ هاي امیزان به څه کوي ستا هغه بالغ پوته مخې ته کړي چې زه د دې سیلر سره نشته خو د سره شته. دا بل میچ چې دی دا ना होने की बराबरी नु ज़दा 70 सेंट पे कम डॉलर नु 70 सेंट पे कम ठीक था. सब्स्टिट्यूट सतोई सब्स्टिट्यूट बमज़ 50 सेंट सब्स्टिट्यूट लेट्स से यो कस्ते आगा पे यो दागा पसी गर्जी लेट्स से पे यो सिस पसी गर्जी प लेट्स से पे शावर पसी गर्जी ठीक था लांबलू शावर पसी आओ आगा सेला सर ختمی نی او هغه چې یار زه په بل شي پسې ګرځم نو امیزان څه وکړي چې هغه ته ووایي یاره که ته دا شاور لیټ سې زه وایم چې یاره زه دې شاور پسې ګرځم او که دا شاور نه ختمي نو سبسټیټیوټ امیزان وایي چې هلکه که دا شاور ختم دی ته دا اخیستی شي دې ته سبسټیټیوټ وایي چې د یو شي په بدله بل شي اخیستل خو دا ډېر کم چانسز دي نو زه به سبسټیټیوټ 50 سنټ کم او دا کمپلیمنټس به هم زه 50 سنټ کم ځکه چې دغه خو مین سیز دا دی چې کلوز میچ په همیشه زیات ساتي. اوس راځو تاسو ته ما وخت ویلو چې کیورډ ډیر لازم شی دی. اقا جنگل سکاوټ طریقه به وکړي چې کم پروډکټ
دغه کې کم پروډکټ دغه کې ایڈورټایز کې د هغې کیورډ به جنګل سکاوټ نه راوباسي لکه وختي چې مې ته ښوولې وي او دلته به یې واچې کیورډز چې کیورډ لیټ سیز پیلو کوم دلته به پیلو اب لیکم به نه خو هغه به ته ایډ کیورډ دلته به ایډ کېږي پوره به دغه راولې ټیک ده ټولې کیورډ یې به واچې چې کله د کیورډ یې واچولې راځو نیکسټ دغه ته دا آپشن دی که ته ایسن ورکې دا آپشنل دی دغه که نه کې دغه پرېږده نیگیټیو پروډکټ ټارګیټینګ پرېږده آپشنل دی راځو کیمپین ته درې آپشن دي زموږ سره یو ډاینامیک بیډ دی ډاون اونلی د دې څه مطلب شو د دې دا مطلب شو چې کله ته کیمپین چلی او ستا سیل کمي او امیزان ته پته ولګي چې یاره دا سړی په کیمپین پیسې چلی او د ده بیډ 25 سنټ دی او سیل خلک یې نالي امیزان ستا بیډ چې دی 10 سنټ ته راوزار کړي دا به نه کې بل ډاینامیک بیډز اپ اینډ ډاون اپ اینډ ډاون دی که چېرې ستا سیل زیاتېږي امیزان څه وکړي ستا بیډ زیات کړي چې ستا سیل لږ شی زیات شو امیزان که تا 25 سنټ بیډ کړی امیزان یې 50 کړي ولې چې ستا سیل سیوا شو امیزان وایي چې یار زه ستا پروډکټ نورو خلکو ته هم بوځم بل دی فکس بیډ ته امیزان ته وایي چې نه زه صرف 25 سنټ ورکوم دې نه زیات نه دا به نه کوې اولنی دویمی به نه کوې اولنی او درېیمی به نه کوې دا به کوې درېیمی دا به همیشه دا به ټیک ساتې کیمپین به کله لانچ کیمپین نوم به کله د کله نه سټارټی نن نه اینډ ډیټ که نه ورکې ستا مرضي ده راځو بجټ ته بجټ تاسو ته ما وختي ویلو لکه ته امیزان ته وایي چې زما $2 بجټ دی له 2 نه زیات نشم ورکولی 2 به ورکړي چې $2 دې دغه کو په دې باندې به کلیک کې لانچ کیمپین بوم ستا کیمپین به لانچ شي چې کیمپین دې لانچ شو تا بیا تلی شي په دغه کې امیزان ایډورټایزینګ دغه ته لاړ شي مینیجر ته لاړ شي تا ته به امیزان هر روزانه ریپورټ درکوي چې دومره کسانو کلیک وکړو دومره کسانو د سامان واغست دومره د سامان وانغست دقسې چله که چېرې سامان یې راخسي کیمپین ته اینی ټایم سټاپ کولی شي چې دلته راشي اینی ټایم یې اینډ کولی شي خپل کیمپین دا د امیزان د کیمپین چلولو طریقه ده راځو نیکسټ لیسن کې به خبره کوو چې مونږه کله سپلایر ته وایو نو ډي ډي پي شپمنټ باره کې به خبره کوو ډېرې خبرې دي چې دا مین لیسن زمونږ کور شو زمونږه امیزان سره اکاونټ زمونږ سره پروډکټ هنټ زده شو زمونږ سره علی بابا سره اکاونټ سامانو شو زمونږ سره لیسټینګ زده شو زمونږ سره کیمپین زده شو دا اهم کارونه وشو اوس به مونږه د امیزان د سیکشنز باره کې خبره کوو مونږ به چې په امیزان څه خرڅول غواړي څه خرڅول نه غواړي د هغې په باره کې خبره کوو داسې ډېر ډیټیل د هغې به خبره کوو راځئ ځو بل لیسن ته مننه